دوه جملې زده کوو. ته خفه یې که خوشحاله. په الماني ژبه داسې وایو بیست du traurig oder glücklich. ته خفه یې که خوشحاله. بیست du traurig oder glücklich. څوک ته څوک زه په الماني ژبه داسې وایو دو و ich څوک خفه ده څوک خوشحاله دی. دا دوه جملې دي صادق شاه باره کې ما ویلي دي. خفه یې که خوشحاله وایي صادق شاه ولې خفه یې په الماني ژبه دا جمله څنګه وایي تاسو په کمنټ کې ولیکئ. ولې زه خفه یم که نه ولې خفه یې څوک ته ولې خفه یې په څه باندې خفه یې زه د سره ناست یم ټس شه دونه خسته خسته ګپ لګوو دواړه ته بیا هم خفه یې خوشحاله یې